ولسمشر غنی وایي د ارتیا پر مهال د داعش د زپل لپاره هر ډول زور استعمالوي. د غلی غنی پر وینا کې د داعش زپل په موخه هر ډول زور استعمال ته ارتیا پیغشي دریغ بتريونه کړی. ولسمشر اشرف غنی د سرګندونې پار کې د ننګرهار د ولسونو له یو شمیر قومي مخورو ځای چارواکو او مشرانو سره کړی دی. اخو یو شمیر افغان خبر اعلان شکایت کوي چې د ننګرهار پر اچین ولسوالۍ د امریکا لخوا د غورځول شوي ستر بم په لسم ورځ هم دوی له نږدې د سیمې کتلو ته نه دي پرېښودل شوي. افغان امنیتي چارواکو ویلي چې په دې پیښه کې د داعش ډلې د یو شمیر قمندانانو په ګډون نږدې سل تنه داعش جنګیالي وژل شوي دي. پوښتنه دا ده چې ولې خبریالان نه پرېښودل کېږي چې سیمه له نږدې وګوري. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د اچین پیښې پر ناڅرګندو خواوو بحث کوو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمند مېلمانه بحث وکړي، لیکوال او ژورنال لیس ولی الله شاهین او قومي مشر عبدالستار حیات. ستړي مشه حزب کدوا سره تاسو سره پیل کوم. ولی سیمه تروسم کلا بند ده او خبر اعلان نه پریخدل کیږي چې سیمه وګوري. بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب د ټول نامخ کې تاسو ته تاسو تخنیکی مرستلیانو زمون ګران روز ملما شاهین صاحب او د دې برنامه لیدونکو کتونکو ته دلته کوم سلامونه او نیکه هلی وړاندې کوم. په منطقه کې د خلکو د نتلو د نپری خودلو سو وجه کې دي شي. یو مسله دا چې د کی کومه تخنیکی مسله چې د بم د استعمال په باروتو د غیپ په بدو اثراتو کې ده، کې دي چې دا یو تخنیکی مسله دی چې بلې حزنه چې د خلکو ته اجازه ورنکې چې منطقه ته داخل شي. خو دا به دوه خلک یو دا چې په خپل امنیتی خلک وایي مثلا د دوی خپل کوم چې اسلین کې دي هغه هم چې تلو نور خلک نه پریدي، او کدا چې د دوی خلک اسلین کلت زی او نور هم خلک نه پریدي، نو د دې معنی بدای چې دوی سره هم خلک نه پریدي چې تعالی شو د حقیقتونه خبر شي چې اصل مسله څه شي. دا چې دوی خلک نه پریدي یا پریدي دا خبر به خپل ځای پریدو. وس د خلکو تشویش یوازې د دین نه دی چې دوی خلک تل نه پریدي چې لاشي او حقیقت ګوري چې په زید په خکه کې اصلي واقعا څه ده. د دې نه پرته خلک نور ډیر زیاتې ستونزې لري او سره تشویشونه لري. هغه دا چې موږ تاسو په یو چې یعنی اگر چې موږ تاسو نظامی خلک نه یو، لیکن د افغانستان د سوکلن حالت د شه چې وسال سره نظامی شوی دی په افغانستان کې. هر اقل دوی د بارودو په بدو اثراتو پیږي چې بارود څه شي دی. یعنی کله مرمۍ فیر شي د یو مرمۍ بارود خپل اغبد اثرات په محیط پریدي. په داسې حال کې چې وبم چا ټټنه یا دغه نه چې نه ټنه هغه بارود منفجر کی، نو دا اصل په دې ډیر پاسانه پوی دی شي د دې اثرات به خامخ په دې مهمه. یو خدای نشي لدغه بم څخه خلاص ورزي تیریږي ک مسالې د طبي اثرات وي یو مسله. او بل دا چې ویل شوی چې دا غزه او چې داعش پکې ولې کړ د بم تر استعمال مخکې دا سیمه له داعش نه خالی شي واو، یا هغه معلومات چې تر اوسه پورې د بم پاړه ورکړ شوی دي چې په دې کې تر سلو پورې داعشان وژل شوی دي. دا ځینی اړخونه فکر کوي چې د کوم تلفات شمیر چې ورکول کیږي دا سم نه دی، یا دا چې اته د بم غورځول په برخه کې چې کوم مسلې یادول کیږي. شاکر صاحب زما نظر خدای دې چې کله د امریکا د جمهور معاون په خپل وایي چې دا بم مونږ د شمالي کوریا او د نورو رقیبانو د یارولو لپاره استعمال کړی، دا خبرونه تفسیر نه وته. د دې څنګه نه دایي سمانه لري او نه طالب سمانه لري نه بل مخه. امریکایانو په خپل اعتراف وکړو چې دا بم مونږ د دې لپاره غورځولې دي چې مونږ په دې باندې خپل حریفان وې یارو. هدف دایښ نه ده. نه، دا یو مسله. بل دا چې دې نه یوازې دا چې د دې استعمال نه خلک وېرول، د دې تخریب نه خلک وېرول. دا چې اوس دوی په غزه کې دي خلک نه پریدي، دوی اصلا د نور اثرات ګوري چې دی بم دغه چې د فزیکی تخریب کړی دی دا څومره دی، د کومره مثلا زور دی قوت دی، دا څومره منفجره مواد وی لرلو څومره تخریب کړی دی، ځکه چې دوی دا ارزه کنه دی استعمال کړی. دا په افغانستان کې یو تجربه وی استعمال شوی دی چې دوی غواړي چې وګوري چې دغه بم څومره زور او طاقت دی. خبره ده دلته اوس خبره ده دی نه چې خلک نه پریدي، آلته خلک نشته له زه په دې فکر نشم چې خلک دومره علاقه مند دي نه چې لا شلته ګرځي د بم څه چل کړی دی. دا دومره مهمه خبره نه، بل دا چې دا معنا چې یعنی مونږ دا بم د داعش ته د وژلو د پاره یاد د منځورولو یاد هغه د مرکزونو د منځورولو د پاره استعمال کړی. ام دا اوس په غزه کې منطقه کې د داعش رادیو فعال د خپل نشرات لري. آلته د دوی تعلیمي مرکزونه دوه قسم تعلیمي مرکزونه، چې یو قسم چې دوی ورته نظامی دغه ورکی تربيت ورکي، او بل خو دوی فکری تربيت ورکي. دلته روان دي ټول فعال دي. او دا د رادیو مسله تاسو یاد کړه په ټولي زورسنه کوم دا مسله رو وته د بم تر استعمال وړاندې وای د داعش رادیو یوازې څو ساته خبرونه درلودې، او اوس وای څلوري ساته خبرونه پیل کړې دي. نه یوازې دا چې یو ساته او څلور ساته شوې دي، په خو دا ځنه نه اوریدل کېږي، اوس د هر ځنه ډیر لور فاصله نه اوریدل کېږي.
یعنی معنا دا چې دا رادیو په خا کې د جلال آباد خان سره لري ونوسره نزي شوې ده یعنی دا معنا چې جلال آباد خان کزنن کوم ځکه د خپل دغه کی خبرونه کوي نو دلته شاکر سه خبره ده چې دی ز فکر کوم چې نور په دې باندې بحث ضرور نه دي چې موږ دا وایو چې دا بم د صد پاره استعمال شوی وخت چې امریکا په خپل وای چې ما د خپل حریفانو د ایرول لپاره استعمال کړی دی نو بیا د کنور ته تفصیل ته بیا نو چې ولس مشرغنی بیا د کم زور یادونه کوي چې وای موږ به تر دې نور زور وکړو اوس خبره خدای چې زه ما ته خدای ډیره خبره ډیره افسوس خبره ښکاری ډیره افسوس خبره ښکاری ما چې کومرز باندې دغه بم استعمال شو دغه په سبا باندې موږ پرس کانفرنس هم دغه د کابل نورون ته حاضر او لایف خبرونه درلله په اول ورځ په دوه مورز د خبره مو کړی او دیم ویل چې موږ زمونږ په مشوره باندې شوې دي نو ما چې دا نور ټول خبره پریده د افغانستان حکومت د دې بم د بارودو د مزرو اثراتو نه او د بدو اثراتو نه څنګه ځان مطمئن کړی دی سمره یعنی د دې دومره لوی بم استعمال یوازې دا خو نه دی چې دا چې دومره زور او قدرت سره دومره منطقه تخریبی دومره لوی سمسی راغورځي نو ته فکر وکړه چې سمره بارود دی نو د دې بارود اثر خو یوازې دا انفجار او د یو سمسی ورانه ولې دا خو یو اړخ د مسلې ده لکه تاسو ویل چې په خپل د امریکا وی چې دا بم یې د داعش د زپل لپاره نه دی استعمال کړی هدف داعش نه بلکې شمالي کوریا ته پیغام ورکړ ولسمشر غنی د کم زور یادونه کوي چې دی وی چې مونږ په ننګرهار کې تر دې نورم زور آزمایو د داعش لپاره دا زما هدف دا زما دې نقطه که زما هدف د اساس سوال درازم چې ګوري د افغانستان حکومت د افغانستان خلکو نه مننده دي نه د امریکا زه خدایم چې کله د امریکا حکومت دا بم په هر غرض چې هغه د سل په سلو کې د افغانستان د خلکو په ګټه استعمالو نو د افغانستان حکومت باید دا موضوع د خپل ولس سره شریکه کړي د خپل ولس د نمایندګانو سره شریکه کړي د دوی سره دا خبره شریکه کړي چې امریکا غواړي چې دا شولې بم په دې ځای کې استعمال کړي د سل نه 2500 د ایشانو لپاره آیا موږ دا اجازه ورکو ابل دا چې حکومت یعنی په کوم اطمینان سره د کوم حق سره د کوم بلملي اصول سره د کوم نړیوالو قوانینو په اساس د امریکا ته دا حق ورکړي دغه نه دومره لوی بم د افغانستان په خاوره واچي ما مخکم دا خبره کړې که چېرته دا بم غورځونه د داعش د محوه کولو لپاره نو کوم ځای کې چې داعش تربیه کیږي هغه ځای ولې نه بمبار کیږي چې کوم ځای ته داعش راځي نو دا ځای بمباری ګوري دا خبره ما مخکم کړې چې امریکا په خپله وایي چې موږ په تور ماښام کې تور میږي په ځمکه روان ګورو زه سره منم دا خبره صحیح ده زه نه یم چې دوی دروغ وایي خو دوی د خپل ادعا په دې ثابته کی چې دوی په تور ماښام تور میږي روان ګوري لیکن په رڼا ورځ په سپین اس تور بیرغ سره داعش د نوګوري سره روان مننه نه سب تاسو به امر کړم شین سب د بم زه ته تر اوسه خبر نه دی ورپری خودل شی ولا هم په دې برخه کې حقیقتونه پټ دي ولې تر اوسه پورې دغه مسله مغه اندسه پټه پاتې ده بسم الله الرحمن الرحیم د دې بم ځنې حقیقتونه روښانه دي او ځنې پټ دي کوم چې روښانه دي اول دا چې دا د دې بم استعمال په افغانستان کې د افغانستان د ملت لپاره او د افغانستان خاورې ته د سپکاوی دي دروسه دا یو حقیقت دی دویم حقیقت دا دی چې دا بم د داعش په خلاف نه دی کارول شوی او دریمه خبر ده چې دا یو مطبوعاتي بم و نه دا چې یو حقیقي بم دی اوسې تر اوسه زه خپله په اچین کې وم او موږ ته هم دغه اجازه را نه کړل شوه چې د بم نږدې ساحې ته ورشو دا چې که ځینې تخنیکي ملحوظات وي خو دوی باید موږ ته دغه روښانه کړی وای چې تاسو ته ځکه اجازه نه درکوو چې تاسې کېدای شي د ځینې طبي اضرار تاسو ته متوجه اول موږ ته دا ونه ویل شول موږ ته اصلا نه تنها موږ ته بلکې افغاني کماندو ته هم دا اجازه ور نه کړل شوه چې هغه د بم ساحې ته ورشي دلیل هم نه وایي چې دلیل خو دی نه وایي خو درې وجه کېدای شي اول کېدای شي اصلا دغه د بمونو مور دلته نه وي کارول شوي کېدای شي دغه کوم ځای کې چې د بم کارول شوی دی دلته تخنیکي امریکایي تخنیکي ټیمونه وي چې د ځمکې په سر د هغې د فعلي اثراتو څېړنه وکړي چې د بم څومره تخریب کړی دی د دې اثرات په نبات باندې په حیوان باندې په جماعت باندې په انسان باندې د دې اثرات څه دي دا یې کېدای شي بله وجه اوسي او بله وجه یې دا ده چې په دغې ساحه کې چې د چېرته بم غورځول شوی کېدای شي هغه هدف چې دی خلکو ته اعلان کړی په هغې باندې نه وي کارول شوی بلکې په یو بل څه باندې کارول شوی تاسو د معلومات دپاره دغه ساحه کې چې چېرته بم کارول شوی دی په دې کې موږ تاسې په وطني اصطلاح هغه ورته وایو شوکاڼی ورته وایو
چې خارج ته صادریږي او په دې کاسمیټکس د زنانه او په دې میک اپ هغه د آرایش په شانو کې په دې کې کاریږي په هغه نوم یې تلک ورته وایي غالبا دغه قانون دی کېدای شي د دې په سمڅو باندې غورځولی وي او د دې د تجارت هم د کله نه چې داعش دغه ساحه نیولې ده دغه تجارت هم بند شوی دی نو کېدای شي په دې سمڅو باندې دا بم کارول شوی بله خبر مخکې دې نه چې دغلته دوی بمبار وکړي د منطقې خلکو ته د هلیکوپترو په واسطه باندې پیغام ورکړل شوی دی هغې ته کاغذونه راغورځول شوي دي چې تاسې دغه ساحه پرېږدئ چې موږ په دې ځای باندې بمبار کوو کله چې ته غواړې یو دښمن په کومه منطقه کې تخریب کړې نو آیا دغه اوسنی تخنیک دا ایجابوي چې ته هغې ته ووایې چې دغه ځای بمباروم هغه بیا تا ته دلته پاتې کېږي ابدا نه پاتې کېږي طبیعي ده چې په دې بم کې داعش نه یې منځه تللی دی او نه یې داعش هدف و بله تر ټولو نه اساسي ټکی دا دی چې دوی کله وایي چې موږ شپږ نوي کسه داعشیان په دې ځای کې وژلي دي ښه په ډیره اسانه محاسبه چې ته یولس تنه بم یولس تنه ټي ان ټي مواد په یو ځای باندې غورځوي په سلو کسو مثلا یا په دوو سوو کسو آیا د هغې کوم آثار پاتې کېږي چې ته بیا هغه محاسبه کړې چې دا سل کسه شول دا دوه سوه کسه شول دا یو سل شپېته یو سل نوي کسان شول نه معلومېږي نو دقیقا دغه بم چې دی دا فقط یو پیغام دهنده بم و یعنی تاسو مخکې یوې مطبوعاتي ټکي ته اشاره درلوده چې دا یو ډول مطبوعاتي بم هم و په دې معنی چې ښایي دا بم بیخي نوي کارول شوی چې امریکا یو دا چې په ټوله کې مسله مطرح وه چې داعش د امریکا پروژه ده او کله دغه بم خبر راپورته کړه نو نړۍ ته ښایي چې داعش کزما پروژه وي نو دومره غټ بم نه په استعمالو دقیقا د ما په ان باندې دغه پیغام په دقیقه توګه ماسکاو ته ورکول شوی دی ځکه ماسکاو د داعش نه تشویش لري او فکر کوي چې داعش امریکایي پروژه ده او د افغانستان د یو کاریدور په حیث باندې ګټه اخلي او غواړي د منځنۍ اسیا د هیوادونو د لارې نه ماسکاو ته ځانونه ورسوي روسیا په دې باندې پوهیږي او دغه تشویشونه یې په بار بار د واشنگتن سره شریک کړي دي مطبوعاتي دي او ټوله دنیا په خبره ده د ترامپ ادارې وغوښتل چې فقط مسکو ته د پیغام ورکړي د مسیج ورته ورکړي چې دغه موږ هم د داعش په خلاف یو او دغه سه یو بم په کاروو خو په عملي توګه باندې دغه بم چې کارول شوی دی دا نه د داعش لپاره کارول شوی دی او نه دغلته رښتیا د دې پټن ځای نه دی یو مسله بل هم چې د امریکا د دفاع وزیر په خپلو څرګندونو کې کړی ده چې دوی به هیڅکله په اچین ولسوالۍ کې دغه بم د اچولو راز ونوي د یو دلیل دا ویل دی چې په ویتنام کې د جګړې په وخت چې دوی کومه تجربه ترلاسه کړې ده د مړو یا د تلفاتو خپرول د جګړې د بریالیتوب لپاره قضاوت باندې دلالت نه کوي دوی په دې باندې قضاوت نشي کولای چې په جګړه کې ډېر تلفات دي نو دا بریالی بم و ستاسو له نظره د دغه راز پټول دلیل څه کېدی شي دا خو د خپله د امریکا دفاع وزیر دلیل دی چې موږ د ویتنام له جګړې دغه تجربه اخیستې چې د تلفاتو خپرول کومه ګټه نه لري نو د تلفاتو کنه شول یک ګټه نه لري نو بیا د دې دغه اعلانول څه ګټه لري چې تاسو چې په افغانستان کې یا په دغه مشخصه ده اچین په ولسوالۍ کې یا د ته ورته دغه نږدې د شینوار شپږ ولسوالۍ دی په دغه ساحه کې په دې ځای کې چې داعش په کوم ولسوالۍ کې نفوذ لري د تعداد 1500 خي او کله چې ته یو لستنه بم په غیبه باندې کاروي نو هدف دې ده چې 1500 خلک ټول د منځ لاړ شي او د قصه نور په غی ساحه کې ختم شي نو د چې تی د غراز د ځان سپورت ساتي حتما په دې راز کې د افغانانو لپاره هغه بد پیغامونه کیدای شي ویلري چې هغه په طویل مدت کې د امیدوارو میندو په حمل باندې تاثیر ولري په حیواناتو باندې تاثیر ولري په نباتاتو باندې تاثیر ولري او په مجموع کې د دې تاثیرات کیدای شي د دې ساحې نه ډېر پراخه وي کیدای شي د ننګرهار نورو ولسوالیو ته د دې اثرات هغه شي منتقل شي کیدای شي ټول ولایت ته منتقل شي کیدای شي حتی
ډیره غټه او پراخه ساحه دربر ونیسي. نو بینان د دې راس پټول یعنی موږ ته نور هم د موږ تشویشونه نور هم لوی یعنی په دغه رازونو کې د افغانانو بدبختی پرته ده. دقیقا دقیقا د دوی په کار کې هم د افغانانو لپاره بدبختی پرته ده، په راس کې هم د افغانانو لپاره بدبختی پرته ده، په جګړه کې هم بدبختی پرته ده. امریکایان چې چیرته تللی دي هغه ملک ته هغه ولس ته بدبختی وړی ده، بغیر د بدبختۍ نه بل هیڅ شی هم نه دي وړی. تاسو په نویو مکلو کې سومال ته لاړه، سومال ته نن ورځې په بده بدبختۍ باندې گرفتار دی، او په 2003 کې عراق ته لاړه، عراق په بده بدبختۍ باندې گرفتار دی. د هغې نه وروسته افغانستان ته راغله، د افغانستان دغه حالت دی. د دې نه وروسته لیبیا ته لاړه، د لیبیا هغه حالت دی. نو د امریکا تاریخ په دې باندې شاهدي ورکوي چې امریکا چیرته قدم ایښی دی، هغې ملک هغې ملت بیا د خیر مخه نه دی لیدلی. نو دوی چې هر څه کوي دقیقا هغه د افغانانو هغه د افغانستان د ولس د افغانستان د خلکو په ضرر دي او په ګټه باندې نه دي. که چیرته دوی غوښتي وای چې 14 میلیونه په ارزښت باندې یو بم دوی هلته کاروي، که دوی دغه 14 میلیونه نه د دې د 6 میلیونه یې د اچین په خلکو باندې تقسیم کړي وای، بله په ډېر عادي محاسبه باندې د اچین په خلکو باندې تقسیم کړي وای، د اچین خلکو به دغه داعشیان به په کوټکو باندې به هم د دې ساحې نه ایستلي وای. خو دلته د امریکا هدف دا نه دی چې دوی د اچین خلکو ته نیکبختي راوړي، د دې هدف دا نه دی چې دلته سوله او امنیت راولي، د دې هدف دا دی چې دلته خپلې وسلې وکاروي، ازمایش وکړي، او دا ورته بهترینه د تجربو یو لابراتوار دی، فقط خپل تجربه پکوي. نور په دغه تجربه کې د موږ لپاره کاملا بدبختی دي. تاسو په توربوره کې چې کوم بمونه استعمال کړی دي، د توربوره په خلکو باندې اوس دغه اثرات اکثره میندې خپل اولادونه معیوب دنیا ته راوړي. دا ټول هغه اثرات دي چې د امریکایان د بمبارۍ نه وروسته په خلکو کې پیدا شوه. هڅه مسله د رازونو مطرح شوه. د ملي دفاع د امریکا د دفاع وزیر وایي چې اې دی بم تر شا رازونه شته، ولې دوی دفاع وزارت یا پینټاګون به دغه رازونه هیڅ وخت افشان نه کړي؟ دا څه ډول رازونه دي ستاسو له نظره؟ جناب شاکر صاحب، خبره داده چې اطلاعات او یا معلومات یا انفورمیشن چې ورته وایي، دا د ملت د خلکو حق دی چې دولت یې ورکړي په ټولو مسایلو باندې. او بیا خو دا د خلکو د ژوند مسله ده، دا کوم جهانی جنگ نه دی. دا د افغانستان په دننه کې زموږ یو خارجي قوت راځي، او د افغانستان په دننه کې بم غورځي، او زه دې راز پټ ساتم. ته په کوم سند او په کوم حق ته بم راوړي د د د د د چا خبره د ازمایش لپاره د افغانستان په خلکو غورځي، او ته بیا دغه رازونه پټ ساتي چې رازونه دا معنی چې زه وګورم چې د دې څومره اثرات د افغانستان په خلکو په آینده کې به وي، څومره اثرات اوس موجود شته، څومره زما د بم تخریب کړی دی، او څومره زه دنه توقع کولی شم کوم ځای کې څنګه استعمالولی شم. ګوري شاکر صاحب، دلته اوس مهم سوال دا دی چې دلته د افغانستان د استقلال مسله مطرح ده، د افغانستان د خلکو د ژوند مسله مطرح ده، د افغانستان من حیث یو هیواد دغه د قانوني حقوقي حیثیت مسله مطرح ده. زه خدای ویم چې لکه څنګه چې جناب شاهین صاحب ویلي چې یعنی امریکا د افغانستان دولت ته په پسپک سترګه کتلی، ولسته په سپکاسته کې شایسته به بل مسله ته اشاره درلوده. حیات صاحب چې اته د بم یو ډول مطبوعاتي هم شوه ده، یعنی داسې فکر کې چې خای د بم کارول شوی نیوي، ذهنونه مصروف ساتل شول، یا د خلکو پام بل خواته واوخته، په کلونو لاغه ورزې شي داعش پیدا شوی د خلکو د داعش د امریکا پروژه بل لیده. فکر کوم چې د بم به د سره کارول شوی نیوي. نه شاکر صاحب، هغه عملی او فزیکی برخه د بم د تخریب خو په منطقه کې موجود ده، خلک ګوري، د کس شک نشته. بله، او دا چې لکه څنګه چې انسبو یلی دغه مسی یا مغارج کومې دي، دا خلکو د نظامی عملیاتو د پاره نه دي جوړ کړي. دا واقعا ما غس مسی دي چې د دې سمسونو خلکو د سپین کانی راستلې دي، تجارتي مسله ده، او دغه کانی ډیر وخت وستر شوی دی، او دنه تقریبا 200 متر پورې سمس پکې نه جوړې دي. اما دا سمسو سره دا سمسی بلې دا د داعش د مرکزونو په توګه استعمال دي. خو چې کله امریکا هلته خلکو ته دا اطلاعات ورکړه چې تاسو ډیزن لاړ شئ، موږ د ځای بمبارۍ او مخکې تاسو خبر ورکړه چې یعنی په نظامي لحاظ دا ایس معنا او منطق نه لري چې نظامي عملیاتو نه مخکې دي بم غورځونکي یا حمله کوونکي خپل دښمن خبر کړي چې پته حمله کوم او ته آماده اوسه. همداسې یو خبره د قندوز په مسله کې، دا د چاردرې ولسوالۍ په مسله کې، ما ویل چې دا زه حیران دي
چې دوی دغه طالبان یا د داعش نه خو طالبان دي چې دوی د ولسوالۍ ته راداخلي کې به زمونږ ګران مشران او نظامی مسؤلین د دې جنرال په سیده اعلان کړي چې مس مونږ 15 ورځې بعد په دغه ځای کې مونږ خپل نظامی عملیات کوو تصفیوي او خلک دې ته خیالي چې تاسو خپل ځای پرې دی او خلکو کرانونه وځي چې مونږ عملیات کوو چې که یو تاسو مرې نو شل پکې افغانان مړ شي دا مړ نو دا خو چې په یو د سارنه تر ماښامه پورې په یاده یا فرض کړه په اس سور د یو منطقې نه یو ځای ته راځي نو دا بس مر وخت نیسي هو مثلا هات سب یعنی شل کیلومتره لس کیلومتره تر لس کیلومتره وړاندې دښمن نشي لیدلی دا دښمن ته شل کیلومتره وړاندې ولنو ولې چې بیا پرېږدي چې د خلکو په دننه داخل شي او خلک ورسره له دغه بم څخه وروسته لس ورځې تیریږي او افغان حکومت تاسو ګورئ چې د دغه بم څخه وخت په وخت ملاتړ کړی دی او ولسمشر غني تېره ورځ په ننګرهار کې ویلي دي چې مونږ که اړتیا شي تر دې نور زور هم استعمالوو څه ډول ارزوئ د حکومت دغه سیاست زه بیا دا وایم چې که چېرته زمونږ مشر جناب اشرف غني صاحب هغوی ته اجازه ورکړي چې د دې نه غټ بمونه په ننګرهار کې وغورځي نو د دې معنی دا چې دا خو وروسته هم اجازه ورکړي دغه غټ بم په شمال کې وغورځي ځکه هغه هم وایي چې هلته که ستا داعش دښمن دی او امریکا وژلون دا طالب هم ستا دښمن دی زم یو سل تنه بم راغورځوم دغه هم خبره څوک نیولی شي نو دا خدا معنا چې بس د افغان وژنې لپاره یو ډېر ښه حکومت سیاست هم داسې دی چې خپل سری ته اجازه ورکول دي د حکومت سیاست ته زه باور نه لرم زموږ ستاسو حکومت خپلواکي نه دی دا د بل چا د لاس نه کېنول شوی حکومت دی دا مجبور دی دا د نورو خصوصا د امریکا او د دې د قوا په مقابل کې هیڅ قسم واک نه لري هغه چې هر څه کوي زموږ د حکومت هیڅ پوښتنه نه کوي دا چې دوی وایي چې موږ سره پوښتنه شوي او موږ ته اجازه ورکړي دا خو دا هم د شرم خبره ده دا چې بم د استعمال ولې اجازه ورکړي خو اصل خدا چې تاسو پوښتنه نه کوي خدا خپل عزت ساتره نه پروا چی ما سره مشوره منه په خطیش کې د داعش د زپلو سم لار او دا چې د داعش سره ول ماتیدل شي تاسو سره وسره ګرځم په حل لارو کې او شاین صاحب ولس مشرغنی و خبره کړې ده په ننګرهار کې چې دوی کارتیا شي تر دې ډیر زور استعمالوي او د دې ډول زور څخه بدري غونې کې د کم زور نمائندګي کوي خغلی غنی ولا متاسفانه یعنی دا ډیر د تاسف ور خبره ده جناب ډاکټر سوای دې نه زیات زور کارو ته څه زور لري متاسفانه چه زور لري د افغانستان دولت څه زور لري زور خو د امریکا سره دی او امریکا د دریم ځل دی چې په نړیواله سطح باندې یو غټ بم کاروي یو په هیروشیما کې او جاپان کې دویم په ناګازاکی کې او هغه په جاپان کې او دا دریم غټ بم دی منتها د ناګازاکی او د هیروشیما سره فرق ده چې هغه اټومي او د غیر اټومي نو که ډاکټر سوا اشرف غنی د دین غټ قوت ته دعوت ورکوي هغه به تبه نه یعنی دا مسله د امریکا له ادرس ده د امریکا د ادرس ده نور خو د ډاکټر سوا زور موږ لیدلې دی بیچاره چې دای څه زور لري خا خبر داده چې د افغانستان اردو ته د افغانستان اردو تجهیز شي د افغانستان دفاعي قوتونه تجهیز شي د چې کوم هوایی ځواکونه د افغانستان هغه تور کړی دي فوج تور کړی دي هغه د شاروخان د فلمو تیاری ورته ور کړی دي د چې کوم دغه سقيله سلا ور کړی ده د هغه سقيله سلا هغه بور دي دومره نه دی چې د دښمن ته په وساحه کې ورور سي رنج ډیر کمزور رنج لري ډیر محدود دی تخریب ساحه لري دوی که په واقعیت غواړي چې افغانان په خو دري د افغانستان نظام تقویه شي افغانستان یو باثبات ملک شي د افغانستان دولت ته حمایت کوي ولی که ډاکټر سوای چې زه دینه زیات قوت کاروم زه نه پوهیږم چې دین زیات قوت خو بیا هغه یوه درجه مخکې اتوم دی او که اشاره دی ته وي چې دا خو د بمونو مور وه چې امریکا وکاروله او دغه سره یې د روسانو سره د بمونو پلار دی هغې ته هم دعوت ورکوي چې هغه یې وکاروله او دا فکر نه کوي چې یو ډول د داعش قوت هم تبلیغ دی یعنی داعش دومره قوي دی چې مونږ یعنی امریکا دومره غټ بم وکاروه لا نور هم ډېر قوت ته اړتیا شته چې داعش په افغانستان کې وځپل شي دقیقا دا ما د وخته چې ویل چې دا یو مطبوعاتي بم و دقیقا دا مطبوعاتي بم دی داعش ته چې کوم تبلیغ په افغانستان کې وشو او خلکو په اذهانو کې دا خبر کېناستله چې یولس تنه بم د داعش یو څو جنګیالي وژني
معنا دا چې دا داعش په هیڅ قوت باندې د مهار وړ نه دی بله. او په دغه پروژه کې متاسفانه د افغانستان حکومت سهم دی د امریکا سره او د افغانستان خل د افغانستان حکومت او د امریکا حکومت د افغانانو په سترګو کې خاورې ورشیندي حقیقتونه بل څه دي او د پس پرده ډرامه بل څه روانه ده د داعش پروژه کې د افغانستان په دې موجوده فعلی نظام کې خلک سهم دي او همدغه لار ورته جوړوي چې د افغانستان د شرقي ولایتونو نه د نورستان په لار باندې شمال ته واړوي او د شمال د لارې نه بیا د بدخشان په سرحدونو باندې چین ته صادر کړي او د قندوز په سرحدونو باندې هغه ته صادر کړي منځنۍ آسیا ته او بیا ماسکو ته مننه شریف په لار کې تاسو سره راګرځم په جمله کې حیات سب تاسو په یو جمله کې راتوي بس بسر راټول کو لار چاره څه د په ختیځ کې د دایښ زپل لپاره چې ډیره ویره هم لنګرهار او لنګرهار نو ورستو نورستان او کونړ ولایتونو ته شاکر صاحب اول خو بزه د ډاکټر صاحب اشرف غنی په دې خبره باندې یو بل تبصره کوم هغه د دې چې ډېر لږ وخت دوی چې دا وایي معنی دا ده چې دوی د بل حمله پروګرام هم لري غواړي چې غټ بم استعمال کړي او دا صورتي تیار لار جواز جوړي دوی من خبر د له لار چې د پدې باندې شاکر صاحب بار بار زموږ استادو سیاسي شنونکو مشرانو خلکو تبصره کړي چې د افغانستان په دننه کې د هر یو دښمن د منځ وړلو د محو کولو او د تضیفولو لپاره هیڅ خارجي قوت ته ضرورت نشته دوی فقط او فقط که واقعا غواړي چې په افغانستان کې دوی د افغانستان دښمنان د منځ یوسي د افغانستان ملي اردو د تقویه کړي همدومره واک او دومره ځواک د دوی ته ورکړي چې دوی خپل دښمنان د خپو وغورځي موږ هیڅ امریکایي ته ضرورت نه لرو په افغانستان کې هیڅ امریکایي ځواک ته ضرورت هیڅ خارجي ځواک ته ضرورت نه لرو هیڅ خارجي بم ته ضرورت نه لرو مننه چې په موږ استعمال کې فقط عمر ازواق د موږ تراکی او وسلې د موږ تراکی چې زمونږ د غزوانانو ته پناه په مرچو کې نشي دانیږي او د ځان نه دفاع کوي د خپل ملګرو مننه شین سپتاسو حلاره اوراته و چې بحث جنبندې کو مختصر شکل باندې مو افغاني حلاره غواړو او هر هغه جهات هر هغه لورې چې هغه افغاني هویت ولري د افغانستان نظام مجبور او مکلف دی چې دغه سره یو لار یوسي هر هغه څوک چې خارجي ریښې لري او په افغانستان کې فعالیت کوي کاغه داعش دی کاغه امریکا ده او کاغه نور ملکونه دي هغه د افغانانو لپاره د منلو وړ نه دي هغه بغیر د دینه چې د افغانانو لپاره مشکل جوړ کړي د افغانانو لپاره هیڅ حل نه لري بناءً زموږ حل افغاني حل دی د افغانانو په مټو باندې دی هغه کدی طالب سره سولوي کدی بل افغاني لوري سره سولوي ممکنه ده چې دا مسله حل کړي ولی د امریکا په زور باندې او د داعش په ځپلو باندې دا مسله نه حل کیږي کور مودان چراغ له په موضوع مر سره باسو که ګران لیدونکو تاسو مډیر مننه چې تر دې د مموزه مملتیا کوله تربیامو الله عمل شه